د جولای په 14مه نیټه د جمعې په ورځ د پاکستان د ونډو بازار د کاروباري ورځ په ختمېدو د سرو سلو کمپنیانو پوینټونو کې د 199 پوینټونو د کمی وروسته په 15 باندې 1,028 پوینټونو بند شوی. د سټاک اکسچینج کارپوهان وای د پور ورکولو نړیوالې مالیاتي ادارې IMF سره د 3 اربو ډالرو د تړون وروسته د پاکستان ونډو بازار په مجموعي توګه تر 5,000 نه زیات پوینټونه په بره تللی و، خو اوس مهال د ونډو بازار نور په ځای ودرېدلی. اب تھوڑا سا جو ہے پروفٹ ٹیکنگ دیکھی جا رہی ہے. یو خوا پا ونڈو بازار کی خلق دا گٹے نوی تکنیکونا کارا بھی او بل دا سود شرا 2% دیر زیادتا دا پانگا کون کو دا دغا سود شرا کار کول دیر گران پریوزی زکا اس پانگا چون کی دا ونڈو بازار کی دا پانگا ونی پزائی دا سوداگر نوی لاری لٹوی. کارپوهان وای تر سو پاکستان اقتصادی پالیسی نوی سمی شوی تر هغه با مارکیټ د غیر یقینی صورتحال سره مخ وی. بلخوا د IMF سره د تړون وروسته د ډالر په نرخ کې تر 10 روپو کمی راتلو سره ډالر د روپۍ په مقابله کې 215 روپۍ ته راغورځېدلی و، خو په تیرو 10 ورځو کې د ډالر نرخ نور نه دی کم شوی او د پاکستان د سټیټ بینک تر مخه نن د جولای په 14مه په انټر بینک کې د ډالر نرخ 2.6 روپۍ دی. په پاکستان کې د پیسو بدلوونکي اتحادیې جنرل سیکرټري ظفر پراچا وی ډیوس سره خبرو کې ویل دا وخت د ډالر په نرخ او غوښتنې کې کسه کمی راغلی، خو ښکاري په راتلونکي کې به روپۍ د ډالر په مقابله د دباو ښکار وي او ډالر نرخ به کله 4 روپۍ بره او کله 4 روپۍ ښکته ځي. که د ډالرو غوښتونکو کې کمی راغلی نو دغسې په مارکیټ کې د ډالرو خرڅونکي هم نشته. په کار خدا وی چې ډالر نرخ کې چې کوم کمی راځي نو خلک ډالر خرڅوي، نو د ډالر خرڅونکي اوس خړ مارکیټ ته ځي او هلته ورته اوسطاً 300 روپۍ د یو امریکایي ډالر نرخ ورکول کیږي. بلخوا پاکستان ته د نړیوالې مالیاتي ادارې IMF نه د پور د پیسو 1,40,000,000,000 لومړی قسط ترلاسه شوی دی او د پاکستان د خزانې وزارت په وینا پاتې 1,80,000,000,000 به د ارزونې له 2 رپورټونو وروسته پاکستان ته ورکول کیږي. ذوالفقار بټنای، وی ویډیو، کراچۍ.